عزیزان و بنیادی خبره دا واوری چې د دې کائنات مالک حقیقی چې دی هغه صرف د پروردگار عالم ذات هغه زمونږ مالک دی او مونږ مملوک یو. د مالک خوښه ده چې هغه په خپل ملک کې هر قسم تصرف کوي، څوک ته تپوس نشي کول. مونږ په دې مکلف یو چې الله پاک په ټول کائنات کې څومره زیروح اشیا چې دي هغې کې انسان ولې ممتاز دی، ځکه چې انسان ته خدای پاک عقل او سوچ او هوش ورکړی. که انسان کې عقل او سوچ او هوش نو هغه بیا انسان نه دی، هغه بیا چارپای دی، ځکه چې د انسانیت تعریف د هغه نه بیا وزي نو هغه او زناور کې بیا څه فرق پاتې نشي. تاسو یو بل ټکي ته سوچ وکړئ چې د غصې په ټیم کې سړی نه څه شی جوړ شي. اوس قرآن کریم ویلی دی چې د انسان تعریف څه دی. انسان چا ته وایي؟ انسان دې ته وایي چې غصه ول راشي نو والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. غصه راله نو غصه دې جذب کړه او دې خوړه. اوس چاچا غصه در وستې ده هغه ته دې معافي وکړه. نو د مسلمان او د انسان تعریف څه دی؟ چې والکاظمین الغیظ غصه جذب کی والعافین عن الناس او خلق تا معافی وکړي. ما ته تاسو کنزلې وکړې، کنزلې م راته وکړې نو خو د کنزلو بدل کې خو ما ته غصه پکار ده چې راشي، لیکن ما ستاسو د کنزلو په بدل کې غصه جذب کړه او مې خندل. او د کنزلو نه بعد ما درته د عام معافی اعلان وکړه. دا د انسان تعریف. اوس ځان ته وګورئ، ځان ته څه چې دی پښتنو مبارکو ته وګورئ. زه خو چې د پښتون کرتوتونه ګورم د دوی حرکات سکنات ګورم د دوی رویه ګورم نو زه وایم چې زه خو چرته په دلی کې پیدا وی خو چې په پښتنو کې نه وی پیدا. زما خو دومره د دې قوم نه نفرت اوړمی تی تور د دومره بې لګامه قوم دی، دومره د خدای نه لرې او باغي قوم دی چې ایس خبره پی اثر نه کوي. ایس خبره پرون وګوره په سوریزو کې واده دی، په واده کې وریجی چه خوڑلی دی نو وریجی بیا حلالی نو پا جنج که روان دی و یو الگ سر اکلاشن کوپ دی نو پا یو لاس اکلاشن کوپ نیولی دی او یو بره ور کرده دی چه بره ور کرده دی نو نه کس ای پیوشتی نه کس. اوس بدا پختانه گرزی جوڑے بے کئی ہو سلے بے کئی ہو خیر دے ہو خشی بھی ہو بچی بھی ہو وعدہ دے ہو سو کو وعدہ ہو سو اللہ دے دا وعدہ نے ستاسو پا پوینو سرکی ستاسو پا کپرا دے مارے دا وعدہ ہو بیا
په معمولی غوندې خبره بیګا وګورئ چې په نوتیه کې څه شوي دي. دا د دې قوم مزاج دی. نو عزیزانو زه خو چې ورځ تیریږي د هغه بزرګ په خبره مې ایمان مضبوطیږي چې د چا عمر یو سل درش پې تکالو اوس پسند 85 کې وفات شو. 163 سال دا هغه عمر و. هغه ته دا علم و چې ادیرې ته به ودرېدو نو پته به ورته لګېده چې د دې مړو لاندې سال دی. او ما ورته وویل چې یو مړي حال ما ته مخایه او دلته یو ادیرې ته راوستم خو چې مراقبه یې وکړه ما ته یې وویل چې بچیه مړی خو درته خیم خو دې ادیره کې داسې مړی نشته چې ته یې وګورې او نه دې خوشحال شي. مال ولې ویل دا مړي ټول په قبرونو کې ناست دي او غوښې ترې غوڅېږي لګیا دي په دې عذاب گرفتار. نو دا هغه بزرګ په دې خبره مې ایمان مضبوطیږي چې زمونږ د مرګ نه وروسته زمونږ د ادیرو دا حال دی. د مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه په هغه خبره مې ایمان مضبوطیږي چې افغاني صاحب ورته وویل چې تا په تقریر کې ویلي دي چې او لاهوریو میں تمہاری قبر آگ کی تندورے دیکھتا ہوں. دا لگ ماتا ہو خایا پا ڈانگا کی کینو لو بویت لو دا لاہور ادیرے تھا پا دے مخے والا لاس راک کو وردل دے ادیرے تھا اسو گورا. افغانی سے پا زرگون و خلقو کے قرآن و خڑو چی ادیرے تھا میں اوکا تو آر قبر دور تنورو. نظمونگا زیدانو د مرگ نروستو زمون قبرونا چی دیا با دور تنورو نئی. دا غی وجه دادا چی مون که جوش تا ووش را کی نشتا خپل عقل او سوچ سمجھ نا چه کار نال. دا هر مداری دبی تا مون گڑی هر مداری دب دبی تا سهر میں یو افسر تا ہوئی اس پنشنی شوئے دے ما ورتیل رازا پد اخپل جماعت کی یو میٹنگ را غوارو او تپ کی یو تجویز پیش کا چرونو تاسولے میں تکلیف دے دا پارا در کرے دے چی دا زمون خدای چی دے دا دیر زور شوئے دے او رازی چی او نوی خدای زان لپیدا کن او زد تجویز تایید کو یرا کمی در تپافتا که زرگون خلق پیدا نکرنو در سڑی زوی را تموا والله چی تاسوی بش تاسو بش چاو رشتی ہے دا خدای زور شوه ده اوس یو نوي خدای دغه پکار. ولې تاسو د هغه چا مریدان شوي نه یي چې په مجلس کې ویلي دي چې اوس مې په هارډ لین باندې خدای سره خبرې په ټیلیفون باندې وکړي دا هغه مریدان شوي یي که نه یي؟ دا قومي مریدان شوی ده که نه دی؟ که نه یي اوس ژوندی دی راځئ چې ولمبوځم. دا قوم دا آغا خلقو مرید شوه نده چه اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے؟ اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے؟ جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے. اللہ سے رسدی وہ توحید دے بس صدیق محمد سرد دا دی پی خور خلق ورد واہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ دا تکیم قرآن لکلے دا تکیم چی ازازو کر اللہ وحدہو
اشمعزت قلوبهم دا اغا خبیث قوم دے چی یوازی دا اللہ ناما ورطوالی اشمعزت قلوبهم دا دی زرد اسی برنگختا و خپش یعنی خدایت سکے مانا